روغ لېوني جنرال او پخواني امریکا کمانډان دغه روغ لېوني مولې په ځان باندې کښې شوې که دغه رقص خلیدونکي هم خبر کړي ټول افغانستان کې د روغ لېوني په نوم باندې یادېږم یو کس درته زنګ وویل چې زه مست لېونی یم د خپل ګروپ سره مکمل دستګیر شو او خپل د عمالو په جزا ورسېدلې هلته تاسو باندې یو مین هم چودلی و دغه د ځمکې نه چې دا مین انفجار وکړو دا ټیر باندې زه ډېر په هوا کې شولم دومره پورته کړم چې تا د ګازو بارود د پاسه وم پیسې درکوو دا پوسته موږ ته پرېږدې پوسته خرڅوي هغه مور خرڅوي مخ شوي یاست ورسره که نه چې طالبان افغانستان ته راځي زه خودکشي کوم پخوا یو وار یې تاسو سلامته کړی اوس ما تاسو ته سلام واچوم اخلاق نسمته سپوږمۍ نن شپه 8 بجې